بحث أو شننة. لا مسؤول چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوی امیر خان متقی له خپل ایرانی سیال حسین امیر عبداللهیان سره لیدنه کې د افغانستان او ایران ترمنځ سیاسي، اقتصادي، ترانزیتي او سوداګریزو اړیکو په لا پیاوړتیا ټینګار کړی دی. د لیدنه کې همداراز مولوی امیر خان متقی په ایران کې د افغان بندیانو او کډوالو د وضعیت او ستونزو د حل په موخه له خپل ایرانی سیال سره خبرې کړي دي. ورته مهال ښاغلی عبداللهیان د یادو مواردو په اړه د همکارۍ ډاډ ورکړی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان د ملي راډیو قدرمنو اورېدونکو وخت مو بخیر. هیله من یم چې جوړ او روغ اوسئ. زه ریحان یم او تاسو دمګړی د بحث او شنې خپرونې ته غواکیاست. نن په خپرونه کې د همدغه موضوع د ښه تحلیل لپاره د ټلیفون پر لیکه دوه قدرمن میلمانه شتون لري. د سیاسي چارو شنونکی محترم فرهاد پیلوازی او د نړیوالو اړیکو کارپو محترم شمس الرحمن احمدزی چې په اړونده موضوع به ورسره بحث وکړو. خو په پیل کې غواړو له محترم فرهاد پیلوازی صاحب سره بحث ولرو. پیلوازی صاحب محترم، تاسو ته هرکلی او ښه راغلاست. کور ودان چې وخت مو راکړی دی. پیلوازی سی محترم، د مولوی امیر خان متقی دغه ناست او خبرې تاسو څه ډول ارزیابي کوئ او په اوس وخت کې د افغانستان لپاره څومره مهمې بولئ؟ دې کې شک نشته، د افغانستان او د ایران اړیکې اوږد تاریخ لري او د ایران په سیمه کې، خصوصا د افغانستان په ګاونډ کې، یو مهم هیواد دی. د دې تر څنګ اوسنۍ نړیواله اوضاع، سیاسي اوضاع ته په کتو سره د ایران او د افغانستان اړیکې خورا اغېزناکې دي. دا چې امریکا او د ایران ترمنځ کوم جنجال دی، او د دغه جنجال نه ایران هم مجبور دی په سیمه کې ځان سره ملګري ولري او د خپل تجارت دپاره، د خپل سیاست دپاره ادرسونه پیدا کړي، او دا د امریکا دپاره، خصوصا د غربي نړۍ دپاره په عموم کې یو زیړ چراغ دی. نو دې باندې کولای شو چې مونږ ایران قانع کړو، او زمونږ او د ایران اړیکې نه یوازې تجارت پورې مربوطې دي، بلکې هلته په ایران کې د افغانستان مهاجرین دي. د دې تر څنګ مونږ د چابهار له لارې نړۍ سره، خصوصا د اروپا سره، د اتصال لیوالتیا لرو، او دغه ایران په دې کې ښه مرسته کولای شي. نو په ټوله کې د ایران سره زمونږ اړیکې مهمې دي، ترانزیتي، سوداګریزي، سیاسي او ډیپلوماټیکې اړیکې. دا زمونږ ګاونډی هیواد دی، او په ګاونډ کې د پرتو ملتونو لپاره تودې ډیپلوماټیکې اړیکې پکار دي. قدرمن پیلوازی صاحب، د ایران رول په دغه برخه کې تاسو څه ډول ارزیابي کوئ؟ مثلا دوی په تهران کې د فلسطین د قضیې په تړاو باندې یو د عالي رتبه مشورتي سیاسي کانفرانس جوړ کړ، د اسلامي هیوادونو د ملاتړ په خاطر باندې د ایران هڅې څنګه ارزیابي کوئ؟ په ټوله کې مخکې له دې چې په دې موضوع سره خبرې وکړي، ښه ده چې د ایران دلچسپي په دغه موضوع کې څه ده. دغه مهمه ده. بله. ولې سپیلری؟ زه وایم چې تاسو وګورئ، د اسلامي هیوادونو د مشرۍ لپاره درې ستر قوتونه کاندید دي، او په دې کې بیا پاکستان هم د ځان لپاره لابي کوي چې په دې وروستیو کې د پاکستان وضعیت ښه نه دی. نو په همدې وجه د پاکستان یادونه ډېره نه شي کېدی، ځکه د پاکستان رول هم له دې نه وځي. وجه یې دا ده چې پاکستان تل متاثره پاتې شوی دی، او تل د قدرتونو تر تاثر لاندې دی. په دې کې ترکیه، ایران او سعودي عربستان دي، او ایران غواړي چې د دې دواړو هیوادونو دغه خپل کریډیټ ډېر کړي. بله مهمه خبره دا ده چې په منځني ختیځ کې د ایران ډېرې زیاتې ګټې دي. منځني ختیځ کې د ایران ملیشې دي، او همدارنګه هلته د دوی مذهبي ډلګي اوسېږي، او د دوی دپاره کار کوي، نیابتي ډلې اوسېږي هلته د ایران. نو په منځني ختیځ کې د ایران دلچسپي همدا ده چې هلته د دوی هغه د دوی مذهبي هغه یو اړخ لري، او بل سیاسي دغه ډېر دی هلته، چون د غربي نړۍ هغه لاس په همدې وجه د سوریې او د شام او د عراق او د دغې هیوادونو نه په همدې وجه لنډم شو چې هلته د ایران مداخلې وي. نو ایران ډېره دلچسپي لري په دغه برخه کې، خصوصا د منځني ختیځ د موضوعاتو په اړه. ګر چې دغه یو خم ښه کار دی په ټوله کې، د اسلامي هیوادونو د اتفاق دپاره په کار دا ده چې
یو بین الملتی یو کنفرانس جوړ شو د دې لپاره یو لازم تصمیم ونیول شي. چون اوس مهال کې د نړۍ د مسلمانانو هغه اتحاد په همدې وجه نشته چې دوی د اقتدار په سر د اسلامي هېوادونو د ناندریو او چنه وهلو قرباني دي. نو د ایران نقش په سیمه کې مهم دی، دغه ایران ګټو ته په کتو سره د ایران نقش بارز دی، د ایران نقش مهم دی. او زه فکر کوم چې تاثیر هم لري، چون هلته ایران د روسیې او د چین سره ښې اړیکې لري، نظامي همکاری لري سره، ډیپلوماتیک او سیاسي اړیکې سره پالي. نو د غرب دپاره، خصوصا د امریکې دپاره، یو دا یو پیغام دی، یو سیګنال دی. د افغانستان نقش په دغه کې ځکه مهم دی چې موږ باید د افغانستان د اسلامي نړۍ له په تړاو د افغانستان دریځ له پوخانه لا پیاوړی کړو او لا یې غښتلی کړو او ډېرې ډیپلوماتیک کړو. په احتیاط سره باید قدم واخلو، چې نړۍ موږ ته متوجه ده او زموږ ډیپلوماتیک نقش څاري. نو ښه ده چې موږ په دغه کې د خپلو ګټو په تناسب برخورد وکړو. بله، بلوازی سی محترم، د تعامل او خو اړیکو خبره کیږي. ایران بار بار دا خوب ویلي چې موږ له ټولې نړۍ سره ښې اړیکې او ښه تعامل غواړو. افغانستان هم همدا خبره کوي. زه غواړم وپوښتم، ایران چې کله له سیمې هیوادونو سره یا هم له ګاونډي هیوادونو سره یا بالخصوص له افغانستان سره، ستاسو په اند باندې څه ډول اړیکې غواړي؟ آیا دوی په خپلو خبرو یا په خپلو ویناوو کې رښتینې دي که نه؟ مثلا له افغانستان سره چې کوم ډول روابط اوس لري، ترانزیت، سوداګري، راکړه ورکړه، سیاسي او ډیپلوماټیکې اړیکې، تاسو په کومه سترګه ورته ګورئ؟ ایران مجبور دی چې د افغانستان سره ښې اړیکې ولري. اوس مهال په افغانستان کې یو حکومت راغلی دی چې د افغانستان د یو سر نه تر بل سره یو مرکزي حاکمیت دی. او ایران هم دلچسپي په همدې لري چې د افغانستان د حکومت هو ده او نه نه ده. نو ایران هم دلچسپي لري چې د داسې یو ډیپلوماتیک نقش او دریځ سره مخې ته راشي چې د دې ګټې هم خوندي شي او دا به زموږ په کمالاتو پورې اړه ولري چې موږ خپلې ګټې څنګه پالو، څنګه یې خوندي کوو د ایران سره په دوه اړخیزو اړیکو کې. نو ډیپلوماسي همدا اصل دی چې دوه اړخیزو اړیکو په دوه اړخیزو ګټو باندې ولاړه وي. او د ډیپلوماسۍ یو رکن دا دی چې د خپلو ګټو له مخې کله چې د ګټې د هغه هېواد سره اړیکې پالي، کله چې د تاوان دی نه پالي. نو همدغه د ډیپلوماسۍ اصل دی. نو ایران هم اوس چې دلچسپي لري، خامخا یې ګټې دي پکې او زموږ هم ډېرې ګټې پکې دي. ما مخکې یادونه وکړه چې د چابهار بندر د ایران له طریقه موږ کولای شو چې ډېر فعال کړو، ډېرې پراختیا ورکړو، خپل تجارت ته له دغې لارې رشد ورکړو. همدارنګه په ایران کې زموږ د افغان مهاجرینو موضوع ده چې ډېره مهمه ده زموږ لپاره، حساسه ده. او په دې وروستیو کې د افغان مهاجرینو سره د ایران وضعیت هم ښه شوی دی، د ایراني پولیسو چلند هم ورسره ښه شوی دی. لامل همدا دی چې د افغان نظام، د افغان حکومت اړیکې له ایران سره ډېرې ښې دي او دا مستقیم تاثیر لري په دغه باندې. همدارنګه د انرژۍ په تولید کې، د انرژۍ په لیږد کې افغانستان سره ایران همکاري لري. د تجارت په برخه کې ډېر زیات اړیکې لرو سره، ډېرې راکړې ورکړې شته. نو ټول هغه موضوعات دي چې ایران مجبوروي چې موږ سره ښې اړیکې ولري او موږ مکلف یو چې د خپلو ګټو په تناسب اړیکې وپالو. بله، قدرمنو پلوازی صاحب، ایران څه موده وړاندې هم د همدغه اړیکو په تړاو غواړم ووایم، ویلي وو چې موږ افغانانو ته بالخصوص تجارانو ته ځانګړې ویزې ورکوو. د دغه ویزو ورکړه څومره مهمه ده؟ او دې ته ورته که چیرې د افغانستان اوس مهال چې د افغانستان او ایران ترمنځ هغه ترانزیتي او یا هم د دې تر څنګ سوداګریزې اړیکې دي، دغه اړیکې ته پراختیا ورکول چې ټینګار ورباندې شوی دی، آیا دوی به نور هم پراختیا ورکړي؟ خو یو خبره بله هم ده، مثلا کله چې ایران کوم مواد افغانستان ته رالیږي، اکثریت وخت د هغوی کیفیت ډیر ټیټ وي چې د سټنډارډ ملي ادارې لخوا بیرته مسترد کیږي. هم دوی کې شک نشته چې ایران هغه خپل مفاد ته په کتو سره کار کوي، کوم شي کې چې ګټه ده هغه کار کوي.
کوم چې چې زمونږ غټه دا غو مون کو زمونږ ستاندرد ملي اداره کلفه دا او څو څو ځلې دا کار کړی هم دی چې مونږ به کیفیت شوی نه و واردو او دا د افغان تجارانو مسؤلیت دی چې هلته دوی څه شی اخلي تجارت وګورئ داسې نه ده چې دا به خامخا مونږ دوی ته یو فرمایش ورکوو هغوی مونږ ته بل شی رالیږي دا هېڅ امکان نه لري مونږ چې کله مونږ شی فرمایش ورکوو هماغه دوی مونږ ته رالیږي نو دا د افغان تجارانو کار دی چې او بیا په خصوصا د افغان حکومت وظیفه او مکلفیت دی چې دغه مهار کې افغان تجارت باید کنټرول کړي په بازار کې مداخله وکړي بازار کنټرول شي له هغې وروسته مونږ تجارت مجبورېږي چې له بهره ښه شوي نه او باکیفیته شی وارد کړي زه فکر کوم چې ایران د ویزو ورکړه د همدې دپاره کوي چې اوس د نړۍ د بندیزونو سره مخ دی او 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 دا بندیزونه دوی اړ کوي چې په ایران کې د واړو تجارت او پانګونې لپاره هم زمینه برابره کړي نو دا د دوی په ګټه ده بله پلوازه سه محترم له اقتصادي اړخه که ووایو زموږ ګاونډی هیواد ایران په کوم موقف کې قرار لري او له دوی سره څه ډول اړیکې مهمې دي ګورئ ایران کمزوره هیواد نه دی د نړۍ د سر تاثري بندیزونو باوجود هم دوی یو ښه هیواد لري یو پرمختللی هیواد لري پرمختللی پوځ لري ټکنالوژي لري انرژي یوه ښه سرچینه ده نو ایران باید نادیده ونه نیول شي په سیمه کې ایران نه یوازې په دغه سیمه کې په مرکزي اسیا کې په جنوبي اسیا کې او په تر ټولو په غربي اسیا کې ډېر زیات مهم نقش لري نو ایران سره زموږ اړیکې مهمې دي چې زموږ ګاونډی هیواد هم دی د انرژۍ یو ښه مرکز هم دی همدارنګې د تجارت یو مرکز هم کیدای شي او د افغانستان د ستراتیژي موقعیت نه په استفادې د ایران له طریقه د چابهار له لارې مونږ سیمه او دغه مرکزي اسیا او د همدارنګې جنوبي اسیا دا سره نښلولی شو نو له اروپا سره البته نو دا مهم دی ایران کمزوره هیواد نه دی د دومره سختو بندیزونو باوجود دوی یو داسې هیواد لري چې تقریبا خودکفا دی هېڅ بهر ته اړتیا نه لري ټول هر څه په کور دننه تولیدوي نو دا یو پرمختیا یو نښه ده بله بلوازه سه محترم یو وروستۍ پوښتنه بله هم له تاسو لرمه اوس نور څه کول په کار دی له ایران سره تر څو زموږ هم پر اقتصادي وضعیت او هم پر سیاسي تعامل او ډیپلوماټیکو اړیکو باندې مثبت رول ولوبوي مون له ایران سره پر دوه اړخیزو اړیکو ولاړې ډیپلوماټیکي اړیکې غواړو او دا اړیکې باید تعریف شي دا اړیکو لپاره تعریف مهم دی او ایران نه یوازې په دې کې هغه دی مسؤول دی بلکې مونږ هم مسؤلیت لرو چې مونږ خپلې ګټې څنګه پالو نو دا د ډیپلوماسۍ د بهرنیو چارو وزارت د ډیپلوماسۍ د څانګو او د ادارو کار دی چې خپلې ګټې څنګه تنظیموي په دغه ډیپلوماسۍ کې په دغه اړیکو کې خامخا به دوی فکر ورته کړی نو ایران سره زموږ اړیکې مهمې دي مونږ ته د پاکستان څخه په مراتبو ښه دی په مراتبو ګټور دی نو هېڅ هېواد چاته ګټور نه دی دا ستا په رولو نقش پورې اړه لري چې څنګه ګټې ترنه اخلي زښته زیاته مننه قدرمن پلوازه صاحب چې برخه مو راسره واخیسته د افغانستان د ملي رادیو درنو اوریدونکو د خبرونې په دې برخه کې ولنډ د ماخلو له دمي ورسته بیرته راګرځو زموږ خبرونه به له شمس الرحمن احمدزی صاحب سره دوام لري څلور دیرش سی و چهار څلور دیرش څلور دیرش خبرونه برنامه سی و چهار گفتگو با شنونده ها و مقامات در سی و چهار ولایت افغانستان دا اوریدونکو او مسولینو سره خبرې اترې در برنامه 34 څلور دیرش خبرونه په څلور دیرش خبرونه کې بحث او شننه لا مسؤولو چارواکو سیاسي او اقتصادي شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو بحث او شننه بینش و پرسش
پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر. بحث‌ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش می‌کند. بینش و پرسش. بیا هم خراغلاس قدر من اوریدون کو تاسو د بحث او شنن خبرونه اوری د خبرونه په دې برخه کې را سره د نړیوال اړیکو کارپو محترم شهمز رحمان احمدزی شته د لانو موړي سره به بحث ته دوام ورکوه. احمدزی سپ تاسو خراغلاس ته هرکلی کور ودان چې تاسو مر سره په خبرونه کې غواړم له تاسو مو پوښتم د مولوی امیر خان متقی د غناست او خبرې څه ډول ارزیابي کوي او په اوس وخت کې د افغانستان لپاره څومره مهمه یې بولی؟ لومړی ریحان سپ تاسو تخنیکي همکاران ته همدارز ملي راډیو ټولو قدرمن اوریدونکو ته سلامونه احترامات. علیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړیو کې باید دا ووایو که دغه ناستې چې د ایران سره یا د نورو هېوادونو سره په دې نږدې وختونو کې د امیر خان متقی په مشرۍ باندې څو څو ځلې د نورو هېوادونو اسلامي هېوادونو سره ناستې ترسره شي، نو دغه ناستې یا دغسې راشه درشه دا د افغانستان لپاره، د افغانستان د خلکو لپاره او د نړۍ لپاره ډېر زیات مثبت تمامېدلی شي. موږ کوی شو که چېرته د ایران سره موږ دغسې تعاملات ولرو، هم په سیاسي برخه کې، هم په فرهنګي کې، هم په تجارتي او اقتصادي او په مکملو ټولو مواردو کې، نو دا کولی شي چې د دواړو هېوادونو تر منځ اړیکې لا پسې پیاوړي کړي، او دا د دې نتیجه به دا وي چې په راتلونکي کې د دواړو هېوادونو لپاره به دا ډېر زیات مثبت تمام شي. په دې خاطر باندې پورې زمونږ تاسو فکر وکړو، دغه کډوال چې کوم دي هغه غیر قانوني په ایران کې اوسېږي یا مثال په قانوني طور باندې اوسېږي، د دوی لپاره هغه سهولتونه یا د دوی لپاره هغه ستونزې او مشکلات چې راولاړې شوي دي د هغې مخنیوی کېږي. په دې سره کولی شي چې دواړه هېوادونه یو د بل سره په مختلفو برخو کې هغه کوم تبادله د نظر چې یا مثال دی په ډیپلوماټیکو اړیکو باندې کومې روابط چې د دوی تر منځ دي هغه به لا پسې پیاوړي شي، او همداراز به د دغه کډوالو ژوند مسؤول شي، هم په ایران کې هم په افغانستان کې. چې دا خبره نه وي چې یو ایرانی غیر قانوني طور باندې افغانستان ته راځي دغه به دلته عزت نه کېږي، نه، دغه باید له منځه لاړ شي. دغه ټکی که په ایران کې افغان میشت کډوال دي د هغوی عزت وشي، ځکه د انسان په سترګه باید ورته وکتل شي. صحیح ده چې غیر قانوني تللي دي، که په غیر قانوني ډول باندې تللي، نو که چېرته دوی نیول کېږي د لارې په اوږدو کې یا په پولو کې، نو دوی دې بېرته افغان دولت ته په سالم او صحیح ډول باندې وسپاري. نو دغه اړیکې داسې راشه درشه او دغسې ناستې دواړو هېوادونو تر منځ، د وزیرانو خارجه وزیرانو تر منځ دغسې ناستې، دا کولی شي چې په راتلونکي کې او په اوس کې د افغانستان په اړیکو باندې د ایران سره ډېر زیات مثبت تاثیرات ولري. همداراز ایران لپاره ډېر زیات ګټور تمامېدلی شي، ځکه ایران یو له هغه هېوادونو نه ده چې په غرب کې د افغانستان سره ګډه پوله لري. د دې لارې نه موږ کولی شو چې د چابهار بندر له لارې نه او دغسې نور خپل اجناس نورو هېوادونو نه په دې لاره باندې افغانستان ته راوارد کړو، چې دا د هغوی په هغه کې ترانزیت برخه کې هغوی ته ډېر زیات ګټور تمامېدلی شي. همداراز زمونږ اموال په اسانۍ سره کولی شو له دې لارې را انتقال کړو. نو د ایران حکومت او د ایران دولت نه موږ غوښتنه دا ده چې په دغه برخه کې د افغانستان د دولت سره خپلې اړیکې لا پسې پیاوړي کړي، او د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر چې امیر خان متقی چې کوم سفر درلود، نو که دغه سفرونه لا نور پسې زیات شي او دوی ته قناعت ورکړو شي، ځکه هره خبره یا هر یو منزله یا هر یو مشکل او ستونزه ټول په خبرو باندې حل کېږي. وخت چې ډیپلوماټان یو بل ته قناعت ور نه شي کړلی، نو هېڅکله د هېوادونو تر منځ هغه روغ جوړه نه شي کېدلی، نه به د اقتصادي برخه کې، نه په سوداګریزه برخه کې، او نه هم په فرهنګي برخه کې. نو دا د دواړو هېوادونو تر منځ کولی شي چې دغسې ناستې د ډیپلوماټانو لا پسې زیاتې شي او نورې هم زیاتې شي، او د دې لپاره د امیر خان متقی سره هم په سفر کې باید هغه اشخاص او افراد دوی سره په سفر کې مل اوسېږي چې هلته قناعت ورکولی شي په هغه ډیپلوماټیکه ژبه باندې د بهرنیو هېوادونو د بهرنیو وزارتونو تر منځ چې کوم روابط دي، نو په دې برخه کې باید کار وشي. بله احمدزی سی محترم، تاسو د مهاجرینو موضوع اول ته د افغان کډوالو موضوع یاد کړله. په دې وروستیو کې که وګورو، لکه چې د افغانستان اسلامي امارت په هیواد باندې حاکم شوی دی، هلته په ایران کې له افغان کډوالو سره ظلم زور زیاتی، څه ډول تاسو ارزونه کوئ؟ له تیرو حکومتونو را وروسته اوس د اړیکو په څرنګوالي همدغه ډول د ناستو سره اوس هلته د افغان کډوالو وضعیت څنګه دی؟ ګوري
ریحان صاحب زبر خبر تاسو کوم ته موږ تاسو فکر کو دا اړیکې د اوس نه خراب نه دي بلکې د تیر په تیر باندې هماغه کب وخت چې ایران یا د ایران په شمول باندې نور کوم هیوادونه چې هغه اړیکې خراب دي او دوی خپلو منځونو کې کوم روابط خراب شوي دي نو د دغه د مهاجرو لپاره هغه سهولتونه په تیر کې هم نه اوس هم نشته زه دا یو خبره په عموم کې کوم نه یوازې په ایران او په پاکستان په نورو هیوادونو کې هم افغان کډوالو سره ډېر بد چلند کېږي رټل کېږي وهل کېږي تر دې حده پورې چې افغانانو باندې د مرګ ګواښ کېږي په مرګ باندې ګواښل کېږي نو ولې د افغانانو د ټولنې د نړۍ د خلکو په منځ کې ځای نه لري دا د ټولنې په نفوس کې نه راځي دا د نړۍ په نفوس کې نه راځي دا خدای مکړه افغانان وحشیان دي ځناور دي چې په دې رقم وهل کېږي او کله چې که څوک غواړي چې د افغانستان یا افغانستان نورو هیوادونو سره ډیپلوماټیک اړیکې په سم او سالم ډول باندې وپالي نو د کډوالو په برخه کې باید د نرمښت نه کار واخیستل شي که موږ تاسو د نړۍ د کډوالو لپاره نړیوال قانون لرو باید د هغه قانون مطابق ژوند وشي د هغه قانون مطابق عمل کردو شي ځکه چې دغه زموږ کډوال که په نورو هیوادونو کې دي د مجبوري او د سختۍ د وجې نه هغلته تللي دي چې د دوی لپاره موږ سهولت نه غواړو چې دوی ته هلته کار ورکړي یا دا او کله چې نیسي په پولو کې د دوی سره داسې یو برخورد وشي چې دوی د خپل هیواد ته بېرته په سالم او صحیح ډول باندې راستانه شي او دغسې د زشت او بدو هغه نه رفتارونه ورسره هغه وانخیستل شي نو دا زموږ لپاره په تېر کې هم دغسې و اوس هم دغسې دی نو دغه نرمښت باید و باید چې دغه هیوادونه چې زموږ ګاونډي هیوادونه دي دوی خو په سلو کې 100% باید دغه نرمښت نه کار واخلي او همداراز ټولې نړۍ هیوادونو ته پکار دا ده چې افغانانو ته هم د بشر په سترګه باندې وګوري او د بشر د قانون مطابق دوی سره هغه مخ ته لاړ شي ځکه ګوري که په ټوله نړۍ کې موږ تاسو فکر وکړو څو ځلې امریکا اعلامې خپره کړې امنیت شورا او ملګرو ملتونو سازمانونو دوی ټولو اعلامې خپرې کړې وې ویلې سر قانون نقض شوی دی نو اوس د مهاجرو په وړاندې د کډوالو په وړاندې په ایران او په پاکستان دې هیوادونو کې د زشت او بد رفتارۍ نه کار اخیستل کېږي دلته د بشر قانون نه ده نقض شوی افغانان بشر نه ده افغانانو کومه بل قشر ده یا کومه بلې دنیا کې دي خو همدې نړۍ کې ژوند کوي د همدې نړۍ د خلکو سره ناسته ولاړه کوي نو ولې د افغانانو په وړاندې باندې د بشر قانون نقض کېږي او د نرمښت نه کار نه اخیستل کېږي بله احمدزی صاحب اوس چې په دغه دواړو هیوادونو کې تاسو یادونه وکړله چې په ایران کې هم د افغان کډوالو سره که ظلم روان اوسي بلکې دغه باد ودرېږي په همدغه تړاو باندې مولوي امیر خان متقی له خپل ایراني سیال سره خبرې کړې دي هم دلته د افغان کډوالو او هم هلته د په زندان کې د افغان زندانیانو په تړاو باندې بحثونه او خبرې تبادله شوې دي ستاسو اند څه دی ګټورې به تمام شي ما خو مخکې هم تاسو ته ویل ریحان صاحب که چېرته دغه ناستې او دغسې ډیپلوماتیک روابط د ایران سره څومره پیاوړي کېږي او امیر خان متقی نه یوازې په ایران کې په ټولو هیوادونو کې د خپل سفرونو ته ادامه ورکوي چې د افغانانو بندي افغانانو غیر قانوني افغانانو پاسپورټ لرونکي افغانانو په وړاندې باندې باید نرمښت نه کار واخیستل شي او دا ګټه درلودلی شي په راتلونکي کې کولی شي چې د افغانستان د خلکو لپاره د افغانستان د افرادو لپاره د ټولو ته هغه سهولتونه چې په نړیوالو سټیجونو باندې دي نړیوالو لپاره دي د هغې نه به افغانان هم برخمن شي نو دغه ناستې او دغسې راشه درشه او دغسې کارونه چې د دولتونو لخوا نه ترسره کېږي دا ډېر زیات ګټور تمامېدلی شي ځکه چې د کډوالو په وړاندې باندې قانون باید هغه د نړیوال قانون مطابق د دوی سره مخ ته لاړ شي او دوی خپلې روزمره هغه کوم سهولتونه یا فرصتونه چې هغه کډوالو ته ورکول کېږي باید د دې نه کار واخیستل شي ځکه دا نه یوازې چې په ایران کې افغانان کډوال دي یا په پاکستان کې افغانان کډوال دي د هغوی هم دلته راغلي دي که د ایران ځینې برخو کې هغوی قانوني راځي یا په غیر قانوني ډول باندې نو دلته موږ د افغان دولت نه هم غوښتنه دا کوو چې د هغوی په وړاندې باندې د نرمښت نه کار واخلي په دغه باندې کولی شي چې دغه نړیوالې اړیکې او دغسې ډیپلوماټیکې اړیکې لا پسې پیاوړي شي او دا د هیوادونو ترمنځ د هیوادونو د نفوس ترمنځ نو د ملت ترمنځ دا په یو بل باندې باور پیدا کېږي د باور فضا رامنځته کېږي نو ځکه چې د مسلمانانو ترمنځ کله د باور فضا رامنځته شي موږ کولی شو چې دغه څو هیوادونه چې اسلامي هیوادونه دي ټولې غربي نړۍ ته قناعت ورکولی شي د افغانستان د رسمیت پېژندنې موضوع ده ځکه که دې هیوادونو لاس یو کړ او د افغانستان په شمول باندې چې ایران او پاکستان او منځنۍ آسیا هیوادونه همداراز
ترکیه او نور هیوادونه چې موږ ورته فکر وکړو دوی ټول که یو لاس شي او د غربیانو په مقابل کې د افغانستان د موجوده حکومت د رسمیت پېژندنې په تړاو باندې دوی یوه ناسته ترسره کړي، نو دا کله رامنځته کېدلی شي؟ دا هغه وخت چې د ملتونو ترمنځ، د حکومتونو ترمنځ، د دواړو جانبو د مقابلو ترمنځ هغه باور رامنځته شي او اړیکې په سمه توګه مخکې تلاړې شي. بله احمدزی صاحب، یعنې ستاسو باور دا دی چې اوس مهال افغانستان او ایران یو له بل سره ښې ډیپلوماټیکې اړیکې او د دې ترڅنګ یو له بل سره ښه تعامل لري؟ هو بالکل، ځکه د افغانستان بهرنی سیاست چې دی په دې تېرو دوه نیمو کلونو کې دومره ښه سیاست دوی لوبولی چې تر اوسه پورې هېڅ هېواد دې ته اړ شوی نه ده چې د افغانستان ډیپلوماټان ورغلي او دوی دې بېرته د رد جواب ورکړی او منلی نه وي. که دا چېرته صحیح فعاله ډیپلوماسي نه وای او فعال سیاست نه وای، نو دا اړیکې اوس دوامداره کېدلی هم نه شوې او کېدلی چې زموږ ډېر قونسلګریان او همداراز سفارتونه زموږ په مکمل ډول باندې تړل شوي وای، حتی تر دې پورې چې دغه اسلامي هېوادونه خو په ځای پرېږده چې په نورو هېوادونو کې، چین کې او که په هند کې، دې هېوادونو کې هم زموږ ډیپلوماټان هغه د خپل کارونو په سمه توګه باندې هغه ورځمره چې کوم کارونه دي د قونسلګریو هغه هم په منظم ډول باندې مخته روان دي. نو دا د همدغسې ناستو یا د همدغسې راشه درشو نتیجه وه چې افغانان دې هغه ته ورسېدل. بله محترم احمدزی صاحب، پر دغه ناسته کې تر ډېره پورې پر دوه اړخیزو اړیکو، ترانزیټي برخه، سوداګریزو اړیکو پر دې باندې بحثونه شوي دي او د لا پیاوړتیا لپاره پرې ټینګار شوی دی. ستاسو اند څه دی اوس مهال له ایران سره که چیرته زموږ راکړه ورکړه همدغسې دوام ولري، دا زموږ او زموږ پر اقتصادي وضعیت باندې څومره مثبت اغیز کولای شي، او له دې نه اخوا نور څه کول پکار دي تر څو موږ له ایران سره ښې اقتصادي او سیاسي اړیکې ولرو؟ ګورئ که دا په دغه برخه کې زموږ لپاره مهم مخکې مو یادونه وکړه، چابهار بندر د زموږ ډېر اموال اجناس چې دي د چابهار بندر لار نه را انتقالېږي، نو دا اقتصادي تاثیر غورځولی شي هم په ترانزیټي برخه کې، ځکه زموږ صادرات کولی شو دې لارې نه نورې نړۍ ته خپل صادرات وکړو، دا زموږ لپاره هم ګټوره، د ایران دولت لپاره هم ګټوره ده. همداراز د کولی شي چې د نورو منځنۍ اسیا هېوادونو سره هم ایران د افغانستان له لارې نه وتل شي، دا یوه بله ګټوره خبره، ځکه د ازبکستان، ترکمنستان او تاجکستان دې هېوادونو نه چې کوم اجناس او ارقام یا هر یو برخه کې چې را واردات کوو موږ او تاسو یا صادرات کوو، نو د دې لارې نه کولی شي دوی هم د افغانستان د لارې نه، د ایران د لارې نه، چې ټولو هېوادونو په ګټه باندې تمامېدلی شي. نو د دې لپاره په کار دا چې دغه اړیکې په ټولو برخه کې، خصوصا په اقتصادي او سوداګریزو برخه کې ډېرې زیاتې پیاوړي شي، تر څو پورې د افغانستان د موجوده نظام د اقتصادي سیستم پیاوړی شي او په اقتصاد باندې زموږ او تاسو دومره کار وشي چې تر څو پورې د افغانستان ټول اتباع، نه یوازې چې یو څو مشخص کسان، ټول باید له بیکاری او بېروزګارۍ نه خلاص شي. ځکه موږ تاسو وګورو په بازار کې همدا اوس دوکاندار او کاهتېوال هر څوک چې دي د هغوی کارونه ضعیفه شوي دي، ورځ تر بلې د دوی په ځای چې پیاوړي شي لا پسې کمزوری کېږي. نو دا ټول د تجارت نشتون نه، دا ټول د اقتصاد نشتون نه، دا ټول د هغه معاملات چې د هېوادونو تر منځ ترسره کېږي په وارداتو صادراتو کې د هغه نشتون ده. نو که دا چېرته جریان پیدا کړي، نو کولای شو چې موږ په افغانستان کې د خپل افغاني تولیداتو لپاره، همداراز خارجي تولیداتو لپاره بازارونه لا پسې ښه شي او خلک په راکړه ورکړه باندې مکمل کار وکړي. زخت زیاته مننه قدرمن احمدزی صاحب چې برخه مو راسره واخیسته. د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو د بحث او شنن خبرونه همدومره وه چې درته وړاندې شوه. تر بیا چې ستاسو په درانه حضور کې راځم، په لویو بخښونو کې خدای مو سپارم. ښه وخت او ښې چارې.